والدینو دے پارا چې دے چان بچی دے چان ورونا دے چان دوستان خپل خپلوان په دې حافظ صاحبانو کې دي. نو الله دې د ټولو دپاره مبارک وګرځوي او الله دې دغه خدمت د دوی مشترکه ورته قبول وګرځوي او الله دې نور هم ورته ترقي ورکړي چې د قرآن عظیم شان خدمت وکړي او الله قرآن عظیم شان باندې الله موږ ته علم نصیب کړي او الله دې موږ او تاسې ته عمل نصیب کړي. او الحمد لله دا عین عمل په قرآن باندې ده چې دا دولس کسه حافظان درته حفظ د قرآن کوي، دا دې قرآن باندې عمل ده. نو الله دې عالمان د قرآن وګرځوي او عاملان دې الله وګرځي د ټولې کورنۍ دپاره د ټول عالم اسلام دپاره دې الله مقتضایان او سربراهان وګرځوي. اما د اسلام ورونو مسلمانانو، الله پاک فرمایي مؤمنانو ته حکم کوي، کافرانو ته حکم نه کوي. لکه کافران چې دي الله پاک سے امر کوي په عدل په احسان باندې په عبادت باندې چې چاته دې باندې ثواب ورکول سي، چونکه کافر اهل د عبادت نه ده نو هغه آیت د ثواب هم نه ده، نو ځکه الله ورته حکم هم نه کوي. نو دا چاته کوي؟ دا موږ او تاسې ته الحمدلله د ناستو کسانو ته دا د ما خبره چې اوري د میاخیرو قوم مسلمانانو د ساکو ته چې یا ایها الذین آمنوا، څومره د خوشحالي خبره ده. ای هغه کسانو چې تاسې ایمان راوړی، الحمدلله ټول مؤمنان یو، اقرار هم کوو، تشریف هم په دې باندې لرو او په دې باندې فخر هم کوو او په دې باندې خوشحال هم یو چې موږ د الله بندګان یو، د الله وحدانیت منو، د الله امر منو او الله